बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। प्रीवियस क्लास की हूँ सेल्स ऑफ स्टॉक रिकॉर्ड करो इंद्राजु मुंग दे के लो स्टॉक रिपोर्ट गुरु छे मुंग सरकम स्टॉक लो की जिन रागे दा रिपोर्ट समुरा वालू इसके वेल सर्वर तबराशु जे की मुंग सर यो क्यूरी दा सेलेक्ट स्ट्रेरेक फ्रॉम वी प्रोडक्ट लिस्ट कम कम प्रोडक्ट मुंग सर कम दे داغے دا پاری ہے دا یو پیری کنیکٹ پورا سرور دا بھی ایکسیکیوٹ کو صحیح دا مو سر آدھے دل دا مو سر لو سٹاک رپورٹ راکھ لو کم پروڈک مو سر لو دی ری رپورٹ پر آلی مزبا سلیکس ٹیرک سر دارا واخنما دا دین بزر آواخنما یو بجنے زا آئی ڈی راوالما بل بجنے زا کیٹیگری راواخنما چاہاں بل با دے پروڈکس را واخلما بل با دے کونٹیٹی را والی میں سونا پراتا را سیل یونٹ پرائز ویشن داغین نبات بجی مونگ سرام میف ٹی آر ایر منفیچر منفیچر ڈیٹے بریک دیکھ داغین نبات بمونگ سرشی ایکسپائری ڈیٹ پر را والو ریشورڈ سیوٹی وائی دیکھیں تاسو دا کولی شی چھو مطلب تاسو رضا ار پروڈکٹ تاسو رضا انزان لئی سار کتاب تے دیکھا ہاں او یوزر ایک اور شکم یوزر مطلب دا ایڈ کرے صحیح نام نو دا دی پترو بانے موسا کو فارضا ملنا ما ایکزیکیوٹ کو نماز رب دیکھی ریشورڈ بسو کی خود چرتا بشلو کی کی ویر چرتا چھے ماسا را کوانٹیٹی گورا اس پا از نل چھرے ماسا را سر آلا دا کیوں ٹی وائی دا نل ونو بیا زیرو را آلا ٹھیک تا او گورا چکل لیز دین وی سیدہ چکل لیز دین آر ایکل ڈی سی دا ریشورڈ کوانٹیٹی صحیح نا چرد داوی انو علا آگر آوان زیب اگزیکی دکو را مونگ سر صحیح دا نگو را دا مونگ سر طول دا دی لو دی تریشون صحیح دا گنے تریشون نا مونگ سر دی طول لو دی صحیح دا مطلب زیرو دی ٹو دی ون دی صحیح دا دوس راز مونگ سر کو دیکیو چھ دا مونگ سر او دیکی لو سٹاک ریپورٹ مون جنرات کرو ٹھیک تا یہ خدا سے کار کرو چھو لو سٹاک کی مزا سرچنگ نم کولیشم یہ دا پروڈکٹ کو پچی نشتہ رہی سپت لی کل سیواشی ناغبز دا سے کارو کم چھو دل دا براشم دے سٹاک فارم تا دل دا با ایڈ کم مزا یو بل فارم فارم لو سٹاک لو سٹاک کی مزا سے کارو کم چھو دل دا بزا ہما غبر آوال ما کم چھو مائے بلکی آل سٹاک دے کے مارا واغشو سید این وزرہ کافی کم دا بدا وزر لکی پیسٹ کم بلکہ زبا یہ امدہ دی اساب سر راوالا مخم صحیح نا داغین آباد وزر زسی لو سٹاک لو سٹاک ڈیٹیلز خلو سٹاک ڈیٹیلز شو مونگ سرم دا خو مونگ سر راگے لو سٹاک اس دیتا مونگ رالو کیوری رالو کیوری مونگ سر سرم او مغا دیتا بلاد شو ٹھیک دا گورا دیکھ اس لیٹل بیٹ چینجیزی بس دیکھ بیاسی نوی دی اخیر کجی کم ٹو ٹول زی یاد اگوی مین کار چکم دے زمونگ آلیڈی کمپلیٹ شو زمونگ ٹول پا دیشی زنو باندے کار دیں بلکہ آلیڈیل تکیشتا ہی مونگو بویر کنڈیشن کے دو لگو دو باقی ویر کنڈیشن ایڈ کو آو بلکل ویر کنڈیشن کے بزل دام ایڈ کو آو اینڈ کہ
يعني otherwise يصير ابداعي. سيدا نو دا مو سره شو د لو سٹاک د پاره د بل در اوارم دي بس سره شنګم کې ګيري کې بل نور کارونه کې ګني يو هول د بدي باندې راشه سيدا شدا په ټوټل راځي او بل بدي لو سٹاک کې ز پدي باندې سر شنګم کولې شو تختي سرچ ډاٹ ٹیکسٹ ډاٹ رم نو دا شو مو سره د لو سٹاک د پاره راځو دي د پاره رپورٹ جوړو لاگن لاگن اځه سٹاک ته خرازو سٹاک کې ویلغه میټ کو مین فارم ته بلاړ شو دیګه وزرا شمدل د کې و دا مو څه کوي دا وزرا شمل دا وزر لو سٹاک مې اٹکم لو سٹاک لو سٹاک ډیټیلز ٹھیک ده دې باندې وزر دل د کېټ کوم کوم فارم دې مو سره اف ار ام لو سٹاک ٹھیک ده او لو سٹاک فارم وسه کوم ده نو کاپی را واخلم دل کې وځي فارم لو سٹاک راوالم نه فارم لو سٹاک شو دا لو سٹاک په کوم ځای دی کې دې دل ته سي ودیم سي او کو دیم سي او شو دې دا به کنټرول ایکس سره واخلم نو نه بعد به رن کوم دا زموږ شو لو سٹاک وګوره دې کې خو داس په تر په لوډ باندې موږ سره راغلي وي ځکه چې لو سٹاک کې خو موږ دا شی زونه ورکړ بلکې دا سکار کو غنم یو کچری مې سره سیم دا میډم زنا ټولې کومه دې یو زنا ټولې کوم همزه ختم کوم کنټرول کې کنټرول دې شو اور نه بعد بیرن کوم نو سمو سره دا لوډ باندې مراځي ډایرکټ بل زمو ویر پاتې سیم یو نه سره لوډ نه راځي دا وسو کوم سپیس ویر نو دټس اټ ویني دا لو سٹاک ګوره د دې پرچیز نوټ پرایز د دیغه به وخم کنی وی دې پرچیز نوټ پرایز دیم پکې یو زیرو ون ٹو تھری فور ون فائیو دیٹ ویزیبل از اکول ٹو فالس نہیں بھائی لاگن کم دلتا اور آواز ہم دے کے اسٹاک کے بدلو اسٹاک ڈیٹیل رہا والا او په سیمبل لور کو دا به سات کوم دا به چی ته نو موږ سره سي انځر لو سٹاک شو اوس به دا زه پرنٹ کوم دا رې دا به کوم دا زه پرنٹ کوم دې ځکه دا به یو بٹن دې ځکه کې دا مو
ٹھیک ده که وځه پرنګ ګور اوس دینه زه فار ایگزامپل لا کوم کنه زم چې خدل ته یو ریفریش بٹن هم کوم دی زه باندې دیونه به یو ریفریش بٹن هم کېږو ریفریش وایي دا هم زه راشه بیلډینګ اینڈ ریفریش په دې باندې به څه وکړم فیل ګریډ صحیح نه دلته به زه سټایل ورکړم سټینډ فلیټ ٹھیک ده دلته به زه بل بټن واخلم هله به زه ورکړم دې ځای کې بلکې دا بټن نه بله براولو خیر دا بله بټن پرنټ کوم سره سره لو سټاک رپورټ یا پرنٹ کیٹلاگ یو خبر ده پرنٹ کوم سره سره لو سټاک رپورٹ ٹھیک ده دا بٹن باندې موږ څه کوو موږ یو رپورٹ پرنٹ کوو چې موږ سره لو سټاک والی ٹھیک ده ها دلته وزرا شما لو سټاک رپورٹ شو دلته شم بی ٹی این لو رپورٹ لو سټاک رپورٹ په دې وزه دا خو موږ سره شو ځینې بعد زم دی له فارم جوړو نه لو سټاک رپورٹ لا مشم دې رپورټس ته رپورټ کې بځه ایډ کوم څه سټاک رپورټس او دې سټاک رپورټ کې بځه یو فارم ایډ کوم ایف آر ایم لو سټاک رپورټ یا دا وایې ایډ کوم دیکھیے بزر حوالے مسو دل بزور کما لو سٹاک رپورٹ بزر حوالے پر سینٹر سکرین بانی نہ فارم بکم لگاٹ داسی ٹھیک تھا میں بات براشم دے دیتا مینیمائز میکسیمائز بکس دی پسی بھی دار تھا جی نہ سوکھنے لگ گئی رام جی کرسل رپورٹ ویور تھا براشم رپورٹ ویور میرا آواز دا بزر ڈاک اینڈ دا کنٹینر کما دی بزر بزر دی بزر ٹری بدل زه ختم کوم دا به زه نان کوم باقي پیرامیټر سره شم دا مو سره باید دا راځي نه دې ګروپ ان خاص مو سره نشته نو راشه له منور شي زونه هم ته ختم کوم مطلب لوګو به زه ختم کوم ٹری بٹن مې دې خته دا مې ختم کړ ٹری بٹن مې دې ختم کړ کلوز بٹن مې دې ختم کوم